बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ د HTML په باره کې ویلو HTML څه شی دی HTML keywords څه ته وایي HTML tags څه ته وایي elements څه ته وایي صحیح دی که نه نن به موږ د بیسیک ټیکسټ فارمیټینګ په باره کې خبره کوو صحیح ده HTML چې کوم دی نو مختلف ټیکسټ فارمیټینګ لپاره ټیګز موږ ته پرووایډ کوي په هغې کې چې کوم دی د هیډینګز لپاره هیډینګز لکه څنګه چې یو اخبار یا یو ارټیکل صحیح ده بک وغیره کې په هغې کې د ټول ټایټل چې کوم دی د ټول غټ لیکلی شي صحیح ده که نه بیا د هغې نه لاندې چې کوم دی نو هغه سب ټایټل بیا پیراګرافس یې مختلف صحیح ده نو هیډینګ چې موږ لیکو نو موږ H1 لیکو څه لیکو H1 صحیح ده دا موږ په کروم کې صحیح ده اوس د دې نه وړوکی هیډینګ لیکل به موږ په H2 باندې کوو په څه باندې H2 باندې سمپل دی ټیک به کوله وکړئ بیا به پکې ټیکسټ ولیکئ او بیا به ټیک څه کوئ بند کړئ داسې HTML چې کوم دی H2 بیا H3 H4 H5 او H6 H3 H4 H5 او H6 H3 H4 H5 او H6 صحیح ده هر یو هیډینګ به د بل نه صحیح لږ وړ کړي صحیح ده لکه فرض که تاسو بګ هیډینګ بیا بل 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 هیډینګ صحیح ده که نه دا به بیا انشاءالله موږ وروسته په CSS باندې دا یې زده کړو چې به دا هیډینګ څنګه وړوکی واټولی شو صحیح ده بل کلرینګ بلینګ ورکول او سټایلینګ ورکول پرې پوه شوئ اوس پیراګراف د پیراګراف لیکلو لپاره موږ پی ټیګ یوز کوو سو پی ټیګ ښه دې پی ټیګ کې به زه ټیکسټ پیسټ کوم پی ټیګ دلته کولاو شوی دی هلته کې څه دی بند شوی په دې منځ کې چې څونه ټیکسټ دی که نه دا د دې څه دی پیراګراف دی صحیح ده کنټرول ډي دا زه نوټ پیډ پلس پلس کې کنټرول ډي کوم صحیح دی که نه په کنټرول ډي باندې دا لاین څه کېږي ډوپلیکیټ کېږي دوی دا دوه څه شولو دوه پیراګراف شو صحیح ده اوس پکې زه یو ټیکسټ لږ واضحه کول غواړم موږ ورته بولډ وایو څه ورته وایو بولډ د دې لپاره موږ سټرانګ یوز کوو سو صحیح ده یو دغه چې کوم دی ټیکسټ چې کوم دی موږ ایټالیک کول غواړو د هغې دپاره موږ EM یوز کوو څه به یوز کوو EM که فرض که تاسو مخکې HTML ویلی که نه د بولډ دپاره به B یوز کېدو د ایټالیک دپاره به I یوز کېدو هغه اوس چې کوم دی ختم شي ځکه چې اوس موږ په HTML 5 کې خبرې کوو صحیح ده د انډرلاین لپاره موږ U یوز کوو څه به یوز کوو U انډرلاین لپاره هغه زوړ U دی صحیح ده پوه شوې په دې د بیګ ټیکسټ لپاره موږ بیګ یوز کوو د ټیکسټ لږ غټوال غواړو صحیح ده که نه بیګ ټیکسټ د خپل سایز نه لږ سمال کول غواړو چې موږ به سمال یوز کوو صحیح ده ښه یو ټیکسټ چې کوم دی زه ایز ا کمپیوټرایزډ په لیکلو کې ډسپلی کول غواړم نو زه به هغه په کوډ کې باندې په څه کې دی به د کمپیوټر دا کوډ شي که نه د کمپیوټر کمانډ فرام دا کوډ شي د هغې په شان کې به دا شي
پوه شوې صحیح ده داسې په پیراګراف کې چې کوم دی نو دا دغه کول لپاره د لاین بریک کول لپاره موږ به بي آر یوز کوو دا بي آر داسې ټیک دی کنه چې دی سیلف کلوزینګ دی څه دی سیلف کلوزینګ دا لکه په دې نور کوډ کې موږ دننه څه لیکو چې ځکه اوپنینګ او کلوزینګ ټیک وي په دې ټیک کې موږ څه نه لیکو بلکې دی په خپله په یوازې یو کار کوي صحیح دی که نه دی موږ داسې کلوز کوو بي آر او بیا یو سپیس او سلیش صحیح ده دی به په خپله اوس اکثر موږ چې خبره کوو که نه او ناسه پکې وایو یاره وایي پلان کې رښتیا ویلي دي یا پخوانو خلکو هغه قول راکال کړو که نه د هغې دپاره موږ بلاک کوډ یوز کوو څو بلاک کوډ دا بلاک کوډ په موږ دلته کې بند کړو صحیح ده بلاک کوډ چې موږ بند کړو که نه نو بلکل دا په پیراګراف کې دننه لکه موږ لکه بحث کوو پلان کې رښتیا ویلي او د هغه خبر ووایو او بیا خپله خبر بیا شروع کړو بلاک کوډ به داسې لیکلی کېږي چې پلان کې داسې ویلي یاره پلان کې رښتیا ویلي دي پلان کې ډینګې او پوه شوې موږ چې ورته متل وایو متل یا صحیح ده که نه دا بلاک کوډ کې صحیح ده داسې صحیح ده ها اوس به موږ په H1 کې څه ولیکو تاسو اوس په کوم کلاس کې شوي MSU کړی BSU کړی کوم ځای کې نه ښه H عبدالولي خان په کوم ځای کې دی مردان کې ښه تاسو خو H2O به اورېدلي که نه what is H2O صحیح ده د په دې کې دا ټول لاندې لیکلی شي یو بل دغه درته وباسم دا د څه فارموله ده دا د میتھس په دې کې دا ټول لاندې او دا کیوب او دا سکویر چې کوم دا باره دا به موږ څنګه لیکو دې ته وایي دې ټو ته وایي سبسکرپټ څه ورته وایي سبسکرپټ دا به موږ په SUB کې بند کړو دا ټو به په څو دا ټو به موږ په SUB کې بند کړو چې SUB کې بند کړو چې دی به داسې دې ته وایي دا بر چې دې ته سوپر سکرپټ څه ورته وایي سوپر سکرپټ ورته وایي یو SUP کې به دی صحیح ده SUP او SUP صحیح ده دا چې اوس تاسو وګورئ که نه وګورئ 2x cube plus 3y square plus 3 د ټیکسټ مارکول لپاره موږ څه لیکو مارک صحیح ده که نه دا ټیکسټ چې موږ مارک که نه دی به هایلایټډ شي صحیح ده داسې یو ټیکسټ اکثر تاسو به داسې ټیکسټ لیکلی چې د هغې له پاسه داسې لاین ورغلی صحیح ده که نه अब मख्खी मुझे पे एस पानी डेनोट को वो मुझे पर डेल पानी डेनोट को तो सब बीएस पर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की करें कंप्यूटर साइंस की वे डाट डेल टेक्स्ट सही है बड़ी पोस्ट چې کوم دی لیست آیټمز سره نو لیست آیټمز زم سره دوه قسمه لیست آیټمز یو ته وایي ordered list بل ته څه وایي unordered list صحیح دی که نه ordered list څنګه لکه ونې لیکلي دي چې item 2 item 3 item 4 او unordered
unordered هغه لیست چې دې سي لیستي او دې سي ډاټ ډاټ سي لیکل نو با unordered لیست او به یو ال بول صحیح ده دا سه دا یو unordered لیست اوس په دې لیست کې لیست آیټمز اچول لپاره موږ الاین لیکو څه ولیکو 1 was the list چې کوم دا order کول لپاره موږ او یوز کوو څه یوز کوو به د یو ال په ځای باندې او یوز صحیح ده بس پرس که زو دا 3 چې کوم دی یا د مینګو یا د بنانا سب آیټمز راغو به اوسې چې چل ورې پرس د 3 سب آیټمز دلته کې براشه ما دلته کې بیا جو ال یا او ال ولیکل صحیح ده کنه هغه بس کما अब जो बंद कर पाई के जो 42 आइटम्स बोल के मैं रेड ग्रीन ब्लू सही ना was the unordered list सही है ना जितना सुबह ना ओ एल सही ना द्वारा लगा दागा यूज कर कबर जितना सुबह जितना unordered list بیا به دنه اډر لیست کو